نن یو وڅکی سبا نه سمینان وې زوی هم وې ځوانم لړی نن د شرش نسونو اسکو انجل تو پټ کیا پھر اس کا مے ادھر نه نه یاري دا مار یاري مر سره کو دغه سره د ځان سره سم د یخل یا د ځان ته وخیمه دا دارو خان هم وای او د دارو خان مینوال هم وای دا ګنا لري وای دا اته د نن ورځې خپل څنګه استاد موټر بدای را صفاکې بندور بیا راولی السلام علیکم خبره دا چې د سنون ز او داروخان داروخان دادی وسه نسوار مو کول د نسوار څخه پیدا یو غول کیه به شغل کی دا سړی بسای یاري دای دا نسوار یو کول وس موټر دلې شټېټ صفاکو بیا دو د غرو پاته په چکر باندې دا موږ د کلی سرویس دی بیر شکارم کوي ورشان ډیر فندور سباکی صاحب نش دل موټر راولم نن دې دای سباکه د پایو ته ګریس ور کوي چې اګریس هم ورکه ش فندور یې داګه دا دې موټر صفای شروع ده نن په چکر زو ګول سیم ګرځم د ناتې دا کور هغه دی ناتې بیا باټ کې راخلم اول سم اپشن ل ګول راولم ګول بیا وفا د اخته په اول ورځ راڅکلې بیا نه دی لیدل دا سرویس دی دا نو د جمعې د کلی سدوري زه پر شور وفاده ده پر شور پر روډ باندې دا سرویس پم ارو خانه په چکر باندې ګول نه ته بیا یې نو ته دنیا بیا یې ته ګول نه ته تاسو یا خالق ګول نه ته یا دا بچیر به دا کو دا کوم ورور مستانه خلګ دي ها هغه څه پکې چکر ور کوونه ته چکر ور کې د بل کړې ور ولې بل کړه نه خپل خرڅ ور تکوم بل کړې ور ولې سلیشتي پرتی راي یا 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 ته بل پړاج کې پرته راي ته ودا موټر ما صفاسي بس بیا ان شاء الله د نننم صفایو ټایم پرینډ شو چې ته صفاک آ دایبا موټر ته صفاکی تاسو اکثره وای سوروره د نمبر پلیټ زندۍ کا د ابراهیمان تو چلې دي دبا د نمبر پلیټ څنګه کما نمبر پلیټ راکړ سسلو نمبر پلیټ څه کما دی را دا ورواچو دا داروخان هم وای او دا داروخان مینوال هم وای دا ګنا لري وای دا داروخان دا وستی سو وای دا ولي ګنا لري ګنا لري نو ابي برمان دي پرشل دي دا لا نوم دی او لا نوم هم دی بیا په پاکستان کې څه دا چلیږي نه نو خدا چلیږي شه او خپل ګاډي خپل تاغه چلیږي بس بیا دا نمبر چلیږي چا سکټنټ وکي دغه وکي نمبر څوک معلوم نه هیڅ څوک چل شابو غلي نه نوځي دا دی د خیر نمبر پلیټ هم بدل سلو دا ځوان یو کور ودان نمبر پلیټ یې بدل کی دا ستی فرمایشه د دارو خان فرمایش پرست دا دارو خان از ما دا که بس کې دی فرمایشونه در پرکو دا ورو حق دی ها روغ انسانان وته ته وخت ځای تاله بدل یې غدا دی بدل ها اې دا مخته نوم بدل مخته نوم بدل مخدم بدل موټر می بیا ډیر سره خراب کړی دی په دا خورو کې ډیر سره خراب څنګه ورځ دارو خان ټول وروره په شګه کې لکه کډی کې لکه نمبر 5 بمپر ور مات کی چا مات کی تا مات کی نو وس موټر کې دا سرویس یو وروسته لو بیا واره مستری لمور ولم د نن د چکر وروسته بیا مستری لور ولم کار وکي وکم بیا به دا بمپر او دا ډینټ دا شان دی برابر وس کار پر شو کې تکه او موټر پور تکه ها نه دې صفای ورو کوم موټر دا دې پور دسو ته دارو خان انډیوال راملام دا دې را رسیدلې ماشاالله ډیر احسان شایسته کړی دې ګوره 600 ته ولې دا ټلیفون نه پور تکه تکه دې ته خدای نه ولا د خبرې کوي یا نقدې دې پر شو کړی دې دا چمنه مخه نه کوه ما نه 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 پر ما خراب هو دا دې کې نه نه په لاره سره خرسته ډبري والے سر داسه تا وانه تا پم کړم ستانم چیشت ستانم چیشت نچا زی ها ګولالا کوم دې ستاپلار کوم دې لاس واه چیش ګولې راملا لا لا
څنګه غټ لاله نه لاله کم لاله واړه یو شې نه لاس واړه کم دي ستا پلار پلار دي کم دي لاس واړ دا نه هغه دي ستا پلار پلار دي هغه دي دا و چی شو کې استاد موټر خدا دی خیر را شواسلو صفائی دا د شروع دا د بل موټر مول را لې څنګه دی تیم صفاکه دوله فارو لرا غو ما څنګه دی په کار کې څنګه ایمانداری کوي که ما دارو خانه تا شي نه دی ولر اوستل سپورټر ټریکټر یو شي ما ور اوستل ټریکټر ټریکټر هم سرویس کی او هر شي ته دارو خان دی ټریکټر ولر اولې موټر خدا دی د خیره صفاصلو صفایي وسوله څه شو یو باسل کنه او باسل ها او شفانه دی ماشاءالله دې سره پاری او سره وکړه تاسو هم دل موټر اولی به صفاکوې ټېټ افاری ور سره کاجه ودرې چې تا دا ورځ دوه ته ویلې تا دا ورځ دوه ته ویلې هغه هغه دوه ته نه دغه آی دوزان څه بکې خپل شو دوزان اشه تا ته سي ته سمه راکاسې وزګي کړې ولا نو تاسو چې پښتنه وکول ته چیش کې تاسو ورته ویلو یا تا ته زو ځان راوړم بھائی و څه وخت کوزې څه وخت سخت که بیا راسا زی پا موتر که بوزم دا نکیب مستانه دی دا مرکه از گی کرده و لده تی ویدی و لده چیش که دا ولی از زوزان بودم دارو خانه راسا بیگ راوخ نزو واس بوارا گل پیدا کو ناپی خود دلیه دی ناپی کور آقا دی گل سیم پیدا که بیا با ناپی را کش گاڑی خراب ہو گیا گاڑی تو اس کو انجل تو پٹ گیا پھر اس کو میں بیٹھتا ہے وہ نہیں ہے برشور سے آگے ہاں دے کا بزل استا دا لاسا دا مو تو کون سر گائی ہے جنیا تو دا استا وہ لمن ہو رہی تھا وہ گو رکھو تو سر گائی ہے پکو مر دې سړی سره کوي تاسو مجله سره سره دا هغه ته پر میډیا ورخه ته ودا نه مړ نه مړ ورخه ټلیفون پرې دې نه پر سړی پر ټلیټرین کې پرې دې نه دغه پرې دې ورکه کې دا نه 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 یاري نه مار یاري مار سره کو دا هغه سره ځان سره سره دې خلا یا دا ځان چې وخیمه سات ولې عمر ما 5 منټ صبر کرو ادھر میډیا سٹارټ ہے عمر بھائی ته دا مطلب خبر اور سره وکړه अभी क्या कर रहे है आओ, कौन कौन है अब अच्छा बस सुबह में इसको इंशाल्लाह अभी काम से अभी ईद खत्म है सुबह काम से स्टार्ट करेगा आज का जुमा है नो हाँ हाँ زموږ آغا صاحب لرالم د اختر مبارکي مې نو ور کړی السلام علیکم آغا صاحب اختر دې مبارک څنګه شي آغا صاحب سلام علیکم بخیر خوشاله نه جوړ بنه صحیح دی بخیر خوشاله شکر دې ته څنګه کور کلی وطن تخپلال وای بخیر یا شکر دې ته څنګه ډیر شکر دې خدای فضل آغا صاحب لرالم اختر مبارکي له آغا صاحب دې مې د کور را واکسي دا سړی فلاری وس رات هوای وای یار مار دی دای مات هوای ته مار دی وای وای ته مار و مات هوای د کوریم را واخله ملکستا یار شپی یاران ګرځي او ګرځي بددا بم ګول و بدنامي داخل خالق شهر وای وای سر مال په وخره په چانه مال میش اخر به د دشمن وی په سیاله ده نه ده پاس سخت مز رسند دی بیا نه ده شنه دی لاس و دا د وس وخت یا بل نه یا بل د خالق شهر بل شیر کی و وای ولی مرور قربانی به دي تر نام سم زه دا غونم چې د نور دی غلام سم بل خوا کنی نو ملنګ و د قران سم زه دا غونم چې د نور دی غلام سم غلام به کوم مشر ما ته ویل دا ته ناشته یو کار کوه ما ورته ول ته غلام زه زادم
ولی غلام یې زه آزاد یم زه الله آزاد کړی یم ته غلام یې نو غلام د آزادي والا کار نشي کولی بلکل زه آزاد یم د چا غلامي ما نه ده کړې د خدای په ما کوي پنځه ګنټې دادی کل ناشت د سهار څه د ماښام سهار څه د ماښام پر اووه بجې راوتلم روډ ګرځارې او ته دې لدې روی ځواني ته ټول کوندالرم ته سګریټ چاسره زړه کی بدل یو استاد د مور څخه ککړل او د مور په شنه لاس هغه که مفت واړی چې سګریټ چاس پز دوس را د مې څه څه نه نه نو د ولمې ولا چې کده کجور یې ولا او نو زوخ بل د کور مخ خم خامه خبر او په کجر به سترګې او زوخ بده یا زوخ بده لوس من نه يم راغل یا د لوس ملوس یا لا ولا زوخ به نه يم یا د کور مدال دې کنه او خو يم ناشم ته نو ورو په کجن په نظر کې بس و ما دا ولا فکر زوي یا دا غید دا خلک ستاسو وګور دا ستاسو شایز وند دا ته وګور یاغه ډیر کټ سوچ وای ون شایز یم کړه کې چا مو شوکاس وی ملي زه د ملي زو شوکاس وی ولک ولک و د دې من ټک شیر سم ابغه یو شلې درې من ټک شیر سم ابغه و نس کښنسته څه ما دا و ما بنګ کړل چې ما کو سم پروت او ما په خپل په نامه کې د سړي څخه زول چې د لاس کار زک شه رستره شاباش هغه ور کوم نو دوه وار برغلې پنځه وار برغلې او که شرف څنګه نه لري یا څنګه غیرت نه لري څنګه سمیر نه لري یا په پکه نشه کیږي او دا موڅه نشه واره نه کیده تلج را کلج را نه په خوند یې مروانه پیږي نه نه وڅکي سبا نه سمینه وایي زوی هم وایي کوالم لړی نن دا شرش نه سنو دا خو شپ لیول کې